بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رازي چه تجويد ازدكو پا اسان طريقي سرا. سبق نمبر 2 چه باغي كي بمونگا دا ميم او دا با مخرج ازدكو. مخرج ستوائي دا مخرج معنى دا دراوتلو زي. دا مخرج جمع دا مخارج. نو چه کل تاس دا يو حرف مخرج معلوموي نو ده همزه نرستبا حرف ساکن وای. مثلا چې د میم مخرج معلوموي د همزه نرستبا میم ساکن وای. مثلا همزه میم زبر ام. نو چې چرتم تاسو ودرېږئ نو هلته به د هغې لفظ مخرج وي. د میم مخرج اوس څه دی؟ د دواړو شونډو د وچې حصې نه میم ادا کیږي او د دواړو شونډو د وچ د لمدې حصې نه با ادا کیږي. د نن دپاره دا کافي ده. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.